کرونا وبا پټول نړۍ کې ژوند ته دی لا لا مونږ خو په دې واده ډېر خوشاله یو او حسن ډېر شری پلک دی تا ته خو پته ده کنه لالا زه خو کس د سترګو نه پیژنم بے غم شخوري زما زوی بستا سلو ډېر خیال ساتي ودریږي دا واده نشي کېدی دنیا کے وبا خورا داد گانے وقت نہ دے نہ داد ودن وقت بکواس کئی تو بولت کے جان دے بے میم سے بکتلی لگ سو چکے اوڑے اوڑا گیدہ جی ریڈی سٹیڈی اے ہاں پس سونو خلق با دے وعد درازی باغ سونو خلقو کے کدہ یو عجزم دا مرز بی دا با دیرو خلقو تخوش او سمر بد قسمتی بی چی پا یو کورانے کی نن ولی موشی او سبات جنازی اوچتی شی تا یو جنے دا وادر وز تا آغی دا چون تیر آم روزی خو زما تبر زما کلی او زما اولس دا ما تا طول نزیاد گران دی تا خپل دی خوشحالی دا پارا سا تا دوی جندون سر لوبی نشم کولی دا وادر با اوشی زمون وقت با هم راشی یو ضروری اعلان واره دا کرونه دا وبا دلاسا زما دا زوی وادر با دو کال پس گی نا تبا دکرما زیو خبر کولیشم پوره چې څومره کم وخت یې شه نو خدا چې لاس وینځې نو پوره شل سکندو پورې په لاس باندې صابون مګې دا صرف کرونا نه ډېرې داسې ناجوړتیا ګانې دي چې تاسو نه بل لري ساتي او روغ جوړ به اوسه چې دا وبا ختم شي بیا به واده وکې خو یې مونږ پکې یې نه کې ګورې اوس په دې بد وخت کې چې مونږ ټول یو شو ډېر زر به خوشاله ومانځو